د ترورونو او بریدونو په تړاو د امریکا سفارت تر خبرداري وروسته کابل ښاریان اندېښمن شوي. کابل کې د امریکا سفارت څو ورځې وړاندې د یوې اعلامیې په نشرولو سره ویلي چې ترهګر غواړي کابل ښار کې د پوهنتون استادان، دیني عالمان، رسنۍ، میرمنې او مشهور شخصیتونه په نښه کړي او ځینو سیمو کې بریدونه وکړي. خلک وایي د تیرو 2 میاشتو پر مهال یوازې کابل ښار کې له 10 ډیر د پوهنتون استادان، علمي کادرونه، سوداګر او چارواکي وژل شوي دي. دوی وایي کابل ښار او یو شمېر ولایتونو کې د مهمو خلکو د ترور لړۍ چې له پخوا روانه وه اوس لا تیزه شوې ده چې د امریکا سفارت لا د خلکو ذهنونو کې ویرې اچولو سره د وسلوالو طالبانو لپاره کمپاین کوي او که د مخنیوي لارې چارې هم لري. د ښاریانو په وینا د عامو خلکو د ترور پیښې دومره ډېرې دي چې ان د یو موبایل لپاره هم ښاریان وژل شوي دي. وزارت داخله باید در این حادثه توجه خاص خود کنه. قتل‌های هدفمند داخل شهر کابل جریان داره. خدا باید حکومت سیستم خود را بسازه بعد از او بتونه که بالای دشمن خود، بالای حریف خود غلبه پیدا کنه. حکومت باید ابتدا اول فساد خود را از بین ببره. خود شهر کابل هم صار امن شده، پلیس کاملا هیچ رول نداره، نمیتونه امنیت متضمن کنه. د امنیتي چارو یو شمېر شنونکي وایي په ښارونو کې د هدفي وژنو او ترورونو ترسره کولو سره د دولت وسلوال مخالفین څو موخې ترلاسه کوي چې د ملت او دولت ترمنځ د فاصلې ایجاد او د خپل قوت په ښودلو سره د خلکو منځ کې ویره خپرول مهم ټکي دي. د شنونکو په نظر هدفي وژنې او ترورونه غدر کې راځي او په اسلام کې غدر نشته چې د دولت د وسلوالو مخالفینو یاد کړنې د ټولو اسلامي او انساني اصولو خلاف دي. هغه حکومتونه چې ملي اهداف لري، د خلکو اهداف لري او د جامعې د امنیت او آرامش اهداف لري، دغه څو جملې چې ما عرض کړې د دې لپاره خاص تدابیرونه نیسي. دا ترورونه هدفمند دي د قوت په خاطر چې هغه دی کېږي چې هغه د خپل قوت ښکاره کړه او جامعه تجزیه کړه د دولت نه، او دا بالمقابل ورښیي خلکو ته چې دا کارا ادارې نه دي، دا بېواکه ادارې دي، دا دسانت سوي ادارې دي، دا مسلکي نه دي، د ملت په غم کې نه دي، تاسو په غم کې نه دي، تاسو تر دغه نه جداست. د چارو کارپوهان وایي د دولت وسلوال مخالفین د هدفي وژنو او ترورونو سره دیني عالمانو، د پوهنتون استادانو، د چارو شنونکو او مهمو شخصیتونو ته یو پیغام ورکوي چې که د دوی په اړه څه وویل شي پایله به یې مرګ وي. دوی وایي د دولت وسلوال مخالفینو دا ډول تکتیک د ملت پر وړاندې جګړه ده. موږ دعوا کوو چې د افغانستان اوسنۍ جګړه د افغانستان د حکومت په خلاف یوازې نه بلکې د افغانستان د خلکو د جامعې په خلاف روانه ده. د هغې ډېر زیات ثبوتونه دي. یو عمده ثبوت یې همدغه دی چې په افغانستان کې هر هغه څه په نښه کېږي چې د افغانستان جامعه ضرورت ورته لري. من حیث یو انساني جامعه ته پیلوټ ته ضرورت لري، ته معلم او ډاکټر او انجینیر او قومي مشر او د حکومت یو مسلکي کادر، دې ټولو ته تاسو من حیث یو انساني جامعه ضرورت لري او داسې دښمن یې په دغسې بېرحمانه شکل هدف ګرځوي. معنا یې دا ده چې جګړه د افغانستان د جامعې او د افغانستان د ملت په خلاف روانه ده. د کورنیو چارو وزارت وایي هدفي وژنو او ترورونو کې وسلوال طالبان او حقاني شبکه لاس لري چې د تنظیم شبکې غړي وخت پر وخت نیولي او د ښار د امنیت د ټینګښت لپاره کار کوي. په وروستیو ترورونو او د ماینونو د چاودنو په تور مې شبکې او افراد نیولي دي. د ماینونو د کېښودلو او د ترور په یوه برخه کې طالبان او د حقاني شبکې لاس لري. له بده مرغه طالبانو د ماینونو په کېښودلو سره ملکي وګړو ته درانه زیانونه اړولي دي او هره ورځ په دغه جنایت لاس پورې کوي. د بریدونو، ترورونو او هدفي وژنو په لړۍ کې څو ورځې وړاندې د ولسمشر په لومړي مرستیال امرالله صالح هم برید وشو چې پایله کې نوموړی ټپي او یو شمېر عام هېوادوال شهیدان شول.